بسم الله الرحمن الرحيم. اصل کې زما تعلق چې کم دی نو د ملکړي جنسي سره دی علم کې باړه زمون نلر هم دا خو انسانيت ته څه شعر جدا دی په هر انسان کې ژوند دی دار پچا کې نمري علم کې دا ویډیو ما ته ملګرو مرا ولې غلا ما وم کتلا بیا زدر تا په دې باندې قسم خورم تاسو افریدیان چې کم دی تاسو ماشاءالله ډیر پښتانه خلک دی د موټای نواله تر دغم خاده پورې دا مونږ ته پته ده دا داسې نه ده چې په دې افریدیانو کې بسوک نه چې کاکا ته دا پر نه کړی تاسو دا وړوکی شان کلپ وکتو نوره ویډیو ګورو په دې باندې به انشاءالله مکمل ډیټیل سره خبره کوو. خو دلته تاسو پته چې شاعر زمیر خان زمیر ولاړ دی او ډېر زیاتې نرې خبرې کړې دي او ډېر زیات نر سړی دی. الله تعالی دې ویل نور هم جون ورکړي. دا د یحیا ماشوم باره کې خبره کوي دی مخکې چې ما څنګه تاسو ته ووي چې هغه چې کوم دی 80 ګز لاندې کوی ته پرېوتې او بیا چې کوم دی په هغې مې دوی خبر وغیره جوړ کړو جنازې وکړه. نو دا ویډیو ګورو دې ویډیو نه بعد سره مکمل خبرې کوم ډیټیل سره. دې چې زوی ویډیو ګورو زمیر خان زمیر سوی. بسم الله الرحمن الرحیم. اصل کې زما تعلق چې کم دی نو د ملکړي جنسي سره دی علم کې باړه زمونږ نلر هم دا خو انسانیت ته څه شعر جدا دی په هر انسان کې ژوند دی دار پچا کې نمري علم کې دا ویډیو ما ته ډېر ملګرو مرا ولې غلا ما وم کتلا بیا هم زه درته په دې باندې قسم خورم تاسو افریدیان چې کم دی تاسو ماشاءالله ډېر پښتانه خلک دی د موټای نواله تر دغم خاده پورې دا مونږ ته پته ده دا داسې نه ده چې په دې افریدیانو کې بسوک نه چې کاکا ته دا پر نه کړی چې ستا دا ماشوم به چنګې چې کم دی نو دا په هدیره کې خف کوده کوې لازې او بسې کولا خو باید مال ډېرو ملګرو نه واورېدل چې دوی ورته ښه نه دي کړي. زه ورته بیا هم دا خبره کوم ځکه چې نن سبا فیسبوکي دور دی هر سړی په موبایل کې یو خبره ریکارډ شي هغه بیا نه ورکېږي. زه اوس هم درته دا وایم چې ما بیګا د شپې پلار ته کال کړی لا اله الا الله محمد رسول الله هغه ته مې وویل چې دا جی دا کور زه یوې مسلې د خرڅوم او داسې چل شوی دی. ما ته یې وویل بالکل بیا کور دی سبا ولله سړی وګوره خرڅې کا نور چې مې څه وس دی تنخواه مې ده خرڅوم دا د لاس موبایل مې دی دا درله خرڅوم په دې پېښور کې درله په کور کور کې چانده کوم او ستاره دی دا زوی پرې دیز نه راوباسو. دا نه چې دلته څوک مالداران خلک نشته ماشاءالله ښه مالدار خلک ته تا ته یې ویلې هم دي خو باید چې دا کاکا دې ته تیار نو باید که زمونږ سره دې خبرې ته دا تیاری چې دا ماشوم راوباسو او په دېره کې دفن کړو ځکه چې دا بد ټول عمر د ده دپاره دغه لکه په واحد که تاسو په ټوله دنیا کې وګورئ نو 85 میټر قبر به دای دا به د کوی قبر وي. نو که دغې ته زمونږ سره دا تاسو کوم مشران چې ناست یې که تاسو دې کاکا ته ویلې شئ دغې زمونږ سره دې خبرې ته تیارېږي نو چې کار پرې شروع کړو توکل په الله دی. الله که زه ایماني خبره درته کوم داسې داسې غټ غټ خانان خانان خلک ته چې د بچو ګردې پیلي د بچو ګردې پیلي خو هغوی مطلب ګرده ورله ګوري په یو مذهب به مسلمان نن چې خپله ګرده ورله خرڅوم په میډیا به ټول خلک د آواز اوري خپله ګرده ورله خرڅوم که هغې ته هم څوک تیار وي د ماشوم را وښکو ته مونږ تیار یو باید که دا پلار اجازت راکوي مونږ ته دې ووایي او که نه وي نو بس الله دې دله د زړه صبر ورکړي او دغه ملکنډ نه راغلي یو مونږ به ځو ټیک ده. بس که رضا شو جو الله دې زمونږ نوم رضا شو که رضا نه شوم الله دې رانه رضا شو بل کوشش په مونږ کوو زمونږ کوشش دی نور تا خو اندازه واغسته کنه شي شاپ ان شاء الله الله دې خیر دې ورته والد صاحب سره مو خبره کو د بیا بوله چې نه رو وړو ابه دې فزان باندې ډېر خپو یې مطلب دا پیدا کاری کنه بیا باندې دا وایي ستانه پیدا لري تر باړې زده ملکن برب قسم چې ګورده در لخرصو ما او دا خرچه په کوم ورو با سمې ده ټیک ده. دا کور مې د پلار سره خبره کړې ده ما ته ویل چې ستانه ما سمې کړې چې څه خو کې راو وکړ نو زه دا خبره بنې الله دې تعالی د زړه صبر درکړي او دا یو ورځ انتظار دی یادی چې دا یو ورځ صبر وکړي دا یو ورځ مونږ دلته ملګرو نه لمبرې واغسته او ان شاء الله تعالی سبا به در سره بیا مونږ کانټیکټ کوو چې څنګه ستاسو خو خوا کدرې ورځې پہ لګي کدو لګي ک پنځه لګي ک په ورځ کې راوځي ک شپې ک ورځې په قضې به تراسي او ان شاء الله دا ارمان به خدای پوره کوي خاص چې د دې نه پنځه یا میټر قبر لا په دنیا کې نه چانه شته وا دې ورنه دا زمونږ د پاره دا پیغور خبره ده پیغور زمونږ د ټولو پښتنو د پاره. خو بیا الله دې وکړي چې دلته ډېر ښه خلک شته تا ته ویلې دي چې راوباسوي الله دې هغوی له د هغې اجر او ثواب ورکړي مونږ له دې الله زمونږ د خبرو چې مونږ څه کوو الله دې د هغې اجر راکړي او ان شاء الله تعالی داسې به در سره ولاړ یو لکه سړی چې د خپل ورور سره یا د پلار سره ولاړ یو ٹھیک ده. السلام علیکم بھائی. السلام علیکم.
تاسو ویډیو کته نو زمیر خان زمیر دا اعلان کې چیرې از د ملکن ډیویژن نه مو بالکل لاغه تعلق تل نه دی او هغه دا خبره کې چیرې از چې کم دی دا مشوم د حکومت او دی مشوم د پار چې کم دی ز سکول غواړم یعنی دا ز راوستل غواړم دلته دا خبر نه کوم زمیر خان زمیر خبره مونږ یو سیټ تکړه نرز واندې الله تعالی دی ول جون ورکی دلته مونږ یو خبرو کو ز تپوس د ها خلکو نه کومه کله چې دا مشوم پری وته په هغه شپه باندې پلار وته ټوله شپه ناسو دی مشوم ته دی مشوم ته پلار ټوله شپه ناسو او دغه وته کول سیدا جړلې وته آی هغه وخت کې دی ریاست لا یاد دی وخت دا غزه زمیدارانو خلکو له دا نو په کار جدي ریس کې وکړو دلې چې کم دی مدد کړو دی چې کم دی ریس ته سیدا په دنیا کې داسې ډېر واقعیات شوي دي کو تاسو 2005 زلزله وګورئ نو هغې کې خو هم داسې الله تعالی داسې معجزات کړو چې یو میاشت بعد خو هم پکې یو ماشوم روتی او هغه ژوندی و نو زر ته خبر وکړم دلته داسې دونه وخت د نه شوې د تقریبا 24 ګنټې نه وې تېرې شوې ده په کار ده چې دې پسې اپریشن کړی و ریس کې اپریشن ته پسې شوی و دا چې کم دی ریستی و زه ویم صحیح ده دا دې مړو مثال موږ هغه کوو چې دا مړو دا دې مړو خو پلار ته پلار او مور ته خو به ریستی و تاسو پته چې د په مور او پلار بس تېرېږي د هغوی هغه درد بسې چې په دوی غیمان چې کم تېر شوی صحیح ده دوی به داسې کار کړلو چې دی ریستی و دا به مور او پلار ته حواله کړی و هغوی به جنازه کړې وه کم از کم د هغوی زړه کې خو به چې کم دی د سکون و که نه د هغوی زړه کې خو چې کم دی د ارمان به نه و چې یاره زما زوی مړ دی که ژوندی دی هغه چې کم دی دوی اوس په دغه باندې خاخ کړی خبر وکړو جنازې ولې لغه کړه خو هغوی مور او پلار زړه کې به اوس هم دا شکې غریبانان به جاړ چې یاره زما آی زما زوی به ژوندی ما بد وکړه چې قبر مې په کوی باندې جوړ کړو داسې مور به زړه درد کړي داسې به نورو څه خبرې نو هایا دلته زه دا یو خبر کوم چې عام سړی راځي هغه دلته اعلان کوي هغه دغه کوي یو غریب سړی هغه دونه مالدار نه دی هغه وایي چې زه ذمېواري چې تو زه چې کم دی در ویستوره پرار سکومه نو ولې زمونږ ریاست څه کوي زمونږ د زمینداران خلک څه کوي دوی به سو پورې چې کم دی سترګې پټوي دوی به سو پورې د عوامو په دغه باندې وټلي او بیا چې کم دی سترګې او پټوي او غیبېږي به زه دا یو خبره کوم بله خبره دا کوم تاسو اکثر پته چې پاکستان کې ډېر زیات داسې حالات شروع وي چې کول نه دي له دې نه مخکې ما په سوشل میډیا باندې چرې هم دا خبرې نه کړي او نه کوم خو نن سبا وخت کې آواز نه اوچتی نو سبا کې لکه داسې نه شي کولی نو کم از کم په سوشل میډیا خو له آواز اوچتولی شو نو زه وایم چې د غریب سړي لپاره چې کم دی دا کم زمینداران خلک چې کم دي د چا حق چې جوړېږي هغوی له پکار دي چې د غریبانو مدد وکړي او د دې د یخیا د پلار اغله مدد کول پکار دي خلکو له نن چې زمیر خان زمیر راځي آیا دا عربپتی دی آیا دا کروڑپتی دی زمیر خان زمیر ډیر نر سړی دی زمونږ وسره د واګانې دي الله تعالی دې ول جون ورکي دغه شان کارونه دي کوي خو زمونږ خلک زمونږ دغه دا خلکو نه دي کم خلک چې ناستې تنخواګانې لي کم خلک چې دي سر باندې پیسې لي کم خلک چې زمیندار دي هغوی له پکار دي چې دا کار کړی نو زمیر خان زمیر ته زما سلام دی ډیر نر سړی دی الله تعالی دې ول جون ورکي او نور هم ښه کارونه کوي.